بسم الله الرحمن الرحیم. کله چې پلان جوړوي پلان اول باید واحد جوړ کړي. په کوم واحد کار کې مرته استاندارد واحد نه چې خلک ډېر کار پې کوي یونټ ملي متر څه شوه ملي متر یو ان انټر بیا ملي متر پریسیژن درې خونې ده او دا به کېږي. اوس به یو لاین ډېر غټ لاین برسم کې ځکه صفحه دې ډېره بې ټیمه ده نه ده جوړه. اوس یو لاین رسم که مثلا 80,000 چې ورکړي څو به شي 80,000 چې ورکړي قیمت 80,000 څو متره کېږي 80 متره. اوس زاید انټر ای انټر ووایه اوس به صفحه منظمه شي. اوس تشي رو هر ټایم داسې وه چې اوس زه لاین رسموم مثلا دلته د موته تعمیم اتاق په کار دی 6 متره باید څو ورکړمه 6,000 ورکړم که نه 6,000 ځکه ملي متر مې څخه کړی دا رالوړلم دا تر څخه وه نو ته یو ورې داسې یو ښه غټ قیمت ورکړه لاین ته لاین واخله ورکړه 70,000 یا 80,000 زاید انټر ای انټر. اوس صفحه منظمه شو. اوس هر څه قیمت چې ورکوي ډېره منظمه دا څه معنا ورکوي دا ای دې څه معنا ورکوي زاید زوم ای اکسټند په اوله ورځ مې دا کچېته نه وي زوم اکسټند یعنی زوم یې که هغه صفحه د وضوح ته شخص چې ورک دی هغه راوله دلته اکسټند زوم اکسټند زاید یعنی زوم ای اکسټند پوه شوې ښه. اوس به پلان به دوه قسمه جوړېږي یو دا چې خارجي دیوالونه دلته مثلا یو خط رسم که او دلته یو خط رسم د دو د دیواله آفسیټ به اول ته وایي چې آفسیټ څو دی دیوال نه په کوم اندازه ورکړي دي که نه څو دی 15 سانتی دی که نه نو ملي متر باندې 15 سانتی دی سټنډرډ یوه نیمه خښته 15 سانتی رسي 350 آفسیټ به واخلي او انټر 350 انټر د دو ځایونه به داخل ته دا دیوال بیا یو اتاق دغلته موجود دی اتاق شته دی ما ته راکړه دغه خط مې رسم کړو داسې ګډه وډه کړې داسې صحیح شو او بل مې دا خط رسم اوس مې دا دیواله ضخامت وښود دواړو خواو ته که نه دغه د اتاق فاصله اوس ښایم د اتاق فاصله د دو ده یو اتاق داسې څونه داسې دا مرکز تر مرکزه سوی دی دلته اندازه څه رقم څو دی مرکز تر مرکز مرکز تر مرکز 3,900 نه دا مجموعي ده دغه مکمله صحیح ده 3,900 ښه آفسیټ 3,900 یعنی مرکز ته مرکز چې فاصله وي هغو ته 3,900 د دغه مرکز نه فاصله چې د مرکز د یو دیواله ضخامت کې شامل دی خو د داخل ته داخله به زه 3 متره ونیسم 3,000 سی شوه آفسیټ او انټر 3,000 څو کېږي 3 متره دا یو اتاق یعنی 3 متره د داخل شو بیا آفسیټ خلم د څو په اندازه باندې د 350 یعنی 15 یو دیوال ورکوم سی شو دا د اتاق دا رقم اندازه اوس داسې اندازه بیا 4 متره وي که څو دی داسې هغه خواته رنګ دی 4 متره دی 3,300 نه 4,300 ځکه طول دی داسې مستطیل دی ښه طول 4 متره به ونیسم څه شوه آفسیټ 4,000 دا به آشپزخانه ده که څه شی ده 15,000 به وي یاره آفسیټ 15,000 د دو ځایونه به 15,000 وي او بیا آفسیټ د څو په اندازه 350 په اندازه به دیوال دا یو د کنج اتاق ځای پوه شو په دو اتاق څه بیا کښې زینې دي که نه 2 متره به یاره زینې وي ښه آفسیټ دا هغه زه درته رسموم 2 متره وي که 2.5 متره څه شو 2,000 څه شوه د لاس یې د لمانځ ساحه ده دا ده او 2.5 متره ښه 350 یې هغه نیولی دی دیوال ما 2 لاس ونیوی څه شو ځکه رهایشي تعمیراتو کې زینه ډېره غټه نه ځي یې سیم ډېره غټه ورکړي دا یو رهایشي تعمیر دی عنوان په اودانۍ کې زینې مارش به اضافه کېږي په دوی پسې بل اتاق داسې ښه آفسیټ د 4,000 او 1500 په اندازه
یو اتاق دی داسې او دیوال یې دی د څو پنده ده 350 دا به دلته بسته کې او وخت بل اتاق نشته که نه ټریم به واخلې ټي آر ډبل انټر دا به پاک کړي او دا د ځینې ساحه به پاکه کړي دا به پاکه کړي دا خطونه نشته دي ځکه فقط داسې مشخص شو اتاق داسې دلته لاندې زیات دی دا اتاق که نه زیات دی خو لاندې تورې داسې روښه لاندې دا مجموعي مجموعي نه ده ښه دی شپږ متره شپږ متره به ونیسم آفسیټ 15,500 به ونیسم څه شوه 5.5 متره دا دی څه شوه او آفسیټ په ورکړې 350 داسې پلان سړی راوړي چې واضح وي 350 دا چې په ګوتو داسې هغه لیکلی وایم سکیچ ټي آر ډبل انټر شفټ ورسره ونیسه دا ټریم دا واصل دا بیرته دو ځای نه ټریم دا اتاق هم جوړ شو اوس به کنټرول اس یو پروژه سیو کړي ښه سیو زه ورته وایم چې چیش په نوم دی پلان دی که نه پی ال ا ان پلان هلته بل هم شته دی پلان 15 په نامه وي دا اوس ډاکومنټ کې سیو کېږي ښه صفحه نه ورکوي چېرته سیو شو کنټرول اس اوس صفحه سیو شوله اوس نور ته وایم دا یو تشناب دی تشناب دی 2 متره داسې 2 متره دی آفسیټ 2,500 به ونیسم 2.5 متره 1450 دا یې درې 1503 متره دا خطونه غټ شو آفسیټ 3,000 نه 2 یو ارکه سبي 3,000 ډېر غټ تشناب دی 2,000 به 500 کم سی شو دا او 300 څنګه دی 50 یې دیوال دی سی شو دا اوس داسې یوه غلیري ده داسې هم یوه غلیري دغه ټول به نه وي دروازه یو متر دا وي یو متر به د دغه ځای نه لاین واخلې د دغه ځای نه ته پر یو لاین واخلې صورت یو متر په اندازه زر او داسې به کاش کې بخته یو متر خو دروازه شوله لږ به مو کې یعنی دوره باید یو کاور هم پاتې شي 200 سانتي 9 سانتي آفسیټ د څه په اندازه 350 ټریم ټي آر ډبل انټر شفټ ونیسه دا بسته که داسې وخته اوس یې وخت کړي دا یې تشناب شو پوش یو سوال دی د بعضې پروژې به استادانو چې نه قبلولی وي هغه نه دي برابر محورات دا محور ختمي باید سیخ نه وي حتمی نه ده چې باید حتمی سیخي محور داسې کرکاسی که باید هغه یو کرکاسی تعمیرات پکې د پای پر سیخي محور کنه یو دیوالی تعمیرات پکې نه سیخي محور حتمی نه ده چې حتمی باید سیخ شي نه سیخیږي اوس ته څه رقم کوي چې محور په محور سیخاوي هغه ډېره سخته ده که محور په محور سیخ شي هغه بیا اسانه ده سهولت دی چې وسری هوشي یو خمال منفعه ودانه دی هغه خسخیږي ټول لکه لیلیه ده ټول ټیپیک منازل او ټیپیک توکونه دا خره هوشي تعمیرات ورته آشنا ورته یو توک سالون غټ دی یو په هیڅ سره نه سخاوله دا تعمیرات کوشش چې دیوالي کې باید دا منه ده نسخي ضرور نه ده چې نسخه دل بیا به محورات دوړ خوته یو خطبه محور خیر دوختم ده ته دوزه پر خو ورسې دی کنه وس دوخته بل توک ته چې سالون زره 350 آفسیټ سالون زره انټر سالون زره دای 350 دیوال سیش او دا رقم ته څوره دی اوس زه دا خطه چې آفسیټ خلم آفسیټ دا خط نه خلم دونه دا سو خطه کنه مشکل دا پکې وي چې دا ټول خط آفسیټ شته زه اجازه ته بدل ځای کې خلم نه دا ځای ټریم کاچی یو ځای سکاتش چې دا لږ د آفسیټ وخت واخله کنه آفسیټ 15,000 دی دا محور او تسیخ شو 350 او تسیخ نه دی نه اوس ورته سیخ شو ځکه چې هغه هم 15 متره وکړو ټي آر ډبل انټر شفټ ونیسه دا ورته بستک دا هم بستک دا بستک دا ټریم دا بستک او دا لاندې ساحه ټریم پوه شوې اوس بل اتاق دی چې بل دا اتاق
دا مې رسم کړی دا څو دی دا څو دا راغلی آفست په شپږ ونه شپږ ونیسه دغه پنځه دی. آفست شپږ دا بشي 15,000 15,000 دا شیخ شپږ هغه یې که شپږ نیمې که آفست 6,500 د دې د بوخله 6,500 بیا به آفست وخله څو 15 باندې د 300 آفست 350 څه شو او تریم به وخله په و محور دی چې دغه ټول په یو محور شفت به ونه سیدا پاستا کی دا به هم پاستا کی او دا به تریم کی وڅ به برانډم چې ور کړی کوم داته برانډ دی یو سره 50 دا 50 دا اندازه برانډ دغه دا ټي آر دا خدا برانډ ده ټي آر ډبل انټر شفت دا پلونم وړای وو استاد نر نو وټر په هغه د تخنیک سره مې ته کول کلام دا یو ساده پلان خو سی شد نن وقت هم کم همدا سی ده سبب از دا پلان تا کور کم خو مو اس بدا سی پلان تو سره وړي سبب دا پلان تا کور ډېر وته کنام لري او اتل نو اتل ساهم لري خو پلانم دی دا صحیح دی دا بیا ز سامون خپل خزه د از دویش به زورای در تاکم خپل مخبل پلان په تونه تطبیق کړای خزه توست زورای کما نه دویش په موږ چار څو کوشش وکړو بیا هم داس شاعر بیا هم دا شاعر را دالي چې دغه خپلون نشي پیدا کولای دا ډېر خپلون دی دا داسې پلان دی چې اصلا مهندسی پکې شوی ده دا مهمان خانه ده خو دا البته داسې و برانډ ده د دې برانډ نه ورته غل مهمان ته پارشي ده دا یو توک دی پارشي لري دا دغه توک عموم دی دا دغه او دا د لیست هم لري کور خوته پښ دا د خوب توک دی دا دغه یو شپسخانه ده دا ډوډۍ خالو توک دی دا سالون دی بهترین طرح ده دا یو توک دی یو ور توک دی دا او د ډوډۍ و توک د ډوډۍ دا ادرې څه ته دی وچی شپسخانه د ډوډۍ د توک څه وایي کوم درې دا یو کمود دی دا یو شاور دی او دا یو د شپسخانه لپاره هغه د سټور دا عمومي سټور دی ټول کور کولی مولی پرولو خلارګای او د خوب توک دی دا د خوب توک دی دا یو شاور دی عموم څنګه خوب وکړ به یو عموم ځان پټ او دا بیرون ته یو وړه مهمان خانه وته هغه ځون ته خدا دوه ته بل شي دا برانډ ده دو ساعته دا دغه مغازه ده پر دا سٹور ته د بس مواد ته خل کیږي دا دوه دا سٹور پرومینه دا په خوشحال خون کې عمل شوی ده پښ توک نه څنګه د سنزور غلای دا وی په دوخته دا بعد دا سورامه پازو کې چیرې اورامه کې خو دوی غلغله ته په اورامه نه یاستلای به خې زینې سان شوی واستل زینا چیرې ده دا د شو دروازې دي عمومي دروازه دي د اصلا هغه شمال طرف ته صحیح ده صحیح تشنو بنا مې شمال ته کړی صحیح شو خو موږ ته وی بود مارته مو د شپې خن مارم نه سره دي کی دا دي مهندسي کې قوانین دي قوانین استالون عموما بعد جنوب شرق دا شرق دا جنوب دو بغل کې مختلف لري او مهمان خانه عموما تاسو دا نوښت دا تر وړي تاسو نو د دوزو کې کوي وال په دماغ کې پوش ودا تاسو نو بل نشم باز شو دا خو دا یو پلان شو کنه د تو کو نقشه په کاتسي خشواله منظم ته دوزه پر چې سي خشواله ورسته دونه به بیاروشه لیر به جوړ کې لیر د هر و دیوال پر ځان ته لیر ورسته د پر ځان ته لیر او د زینو د پر ځان ته لیر د دروازو د پر ځان ته لیر به ورته جوړ کې سم منظم خو دا هم خپلونه عملی به کو چې بزدم شي لیر د دوه ځایونه جوړولای شي دلته کلیک وکړه یو سفر چې د لیر او یو ال ا انټر کا ال ا شورکټ د لیر کاور ته ویل کی دا د دیوال په کاور کې په کاوم چې ورته پر ځان ته د دروازه پر ځان ته د ورسای پر ځان ته او د دیوال او د برانډې دار و د پر ځان شورکټ شي دا ال ا انټر او یو هم فورمات مینو لیر د درې ځای نه کولای شي دلته نیو لیر جوړ کوته چې د پر لیر جوړوي د وال د پر وال سیش د وال
ولا هغه ته وایي امبلستن ته وایي. دا هلته به ورته کلیک وکړې رنګ ورته انتخاب کړې عبدالله ته مې پام نه و. د دیوال دپاره به رنګ انتخاب کړې صحیح شوه او د دیوال دپاره به خط انتخاب کړې چې کوم خط وي لوډ ته به ورشې کوم قسم خط چې ته غواړې. عموما د دیوالو دپاره کنټینیوس هغه دی خطونه دي که نه کنټینیوس دا نقطه دار دا شکل دی دیوال دپاره که نه دا د مرکزي خطو دپاره دی. کنټینیوس په خپله هلته انتخاب دی ورته چې کنټینیوس دا ضخامت وي ضخامت یې په کوم اندازه باندې وي د دیوال ضخامتونه دي او دا ضخامت عموما د دیوالو دپاره د 0.13 په اندازه هغه هسې په رسمي تخنیک کې هسې په شپږو هغه شی ویلي دي هسې په دوو نه دي ویلي. بل دلته شوي دي مهمه خبر ده چې تاسو په یو ځای کې په دفتر کې بندي وي دا ځای پرنټر پې بندي وي دا پرنټر یعنې په دغه لیر کې که کوم شی جوړ شوي وي دا نه پرنټ کېږي دا نه پرنټ کېږي که مثلا په دغه لیر کې هغه درته وي دا چې پرنټ کوم نه پرنټ کېږي هر ځای چې ورته پوښتنه صفحې ول نه پرنټ کېږي دلته پرنټر پې بند کړه که زه دا پرنټر پې بند کړم او دغه ساحه دغه یو څو خطونه همدو لیر ته واړوم د وال په نامه لیر دی که نه اوس کنټرول پی پرنټ کوم پی ډي اف ته پرنټ کوم پی ډي اف او وینډو دغه ساحه پرنټ کوم دا پلون صحیح شو ریویو هغه خطونه چې لیر ته وکړي هغه رانغله هغه چې نه وکړي ورته وکړي دا راغلي هغه نه پرنټ کېږي نو دا پوښتنه ډېره سکي په یو ځای هغه دلته دی په لیر کې پرنټر پې بند کړی پرنټ باید شي صحیح بل لیر ته چړاومه دی ورسره دپاره وینډو ډي او ډبلیو دی څه خل دی همداسې دی وینډو. بل لیر ته چړاومه دی ډور په نومه ډي ډبل او آر ډور ته به داسې رنګونه چې ښکاره شي. بل لیر جوړومه سټیر زینې ته ویل کېږي سټیر زینه ایم که چې هغه وایي سټیر ته به داسې رنګ ورکړه. بل لیر ورته جوړومه ورانډه برانډې ته په انګلیسي څه وي ویایي ورته که نه عبدالله ورته ویایي چه غلط ہے نکر مونده ها بل پلان کې ورانډه په انګلیسي کې ورانډه ته انګلیسي کې ورانډه وي. بل پلان دی سټیپس زینو ته ویل کېږي سټیپ هم زینو ته ویل کېږي. اوس د سټیپ او د سټیر څه فرق دی که نه سټیپ ته خارجي زینې چې برانډو ته خیژه داسې دوره زینې او سټیر د داخلي زینې کې چې بام اوس به دا سلیکټ کې را بشي اول چې شته وال لیر دا به د وال لیر ته واړوي ټول به وال شي صحیح شو. بیا به راشي دغه ساحه د موږ برانډه ده که نه دا به سلیکټ کې او د برانډې لیر ته به واړوي برانډه څه شو برانډه دا خط ته سره تللی دا باید په وال کې وي او دلته په ورانډه کې خپله یو لاین ورانډه اوس چې هر یو لیر هلته سلیکټ کړې دا به خپله په مغز کار کړي صحیح شو. اوس زه زینې جوړم دلې زینې که نه دلته به راشي سټیر لیر به سلیکټ کړي سټیر صحیح شوه لاین به واخلې ال انټر یو لاین به دلته رسم کې داسې صحیح شو وینې په سټیر کې رسم شو. دا د زینې چوک دی چوک یې ورکړی معلوم دی که نه دغه چوک دلته زینې چوک ویل کېږي زینې مارشونه دي که نه داسې ګډوډ پلان دا بر موو کې دی وایي کاپي به کې آفسیټ به واخلې څو په اندازه دی 1 متر دی پرهایشي ودانۍ کې 1 متر هغه چوک بیخي وي نه صحیح شو. بیا زینې سټانډرډ زینې چې جوړې شوې وي عموما 15 سانته ارتفاع وي او 10 سانته قدم وي داسې 15 او داسې څو وي 10 یعنې داسې 15 10 سټانډرډ زینه چې دا 15 په 10 کې ده. اوس دا قدم آفسیټ خلم د څو په اندازه باندې د 10 یعنې 300
دا یوه زینه دوې زینې درې پنځه شپږ اووه اته څو زینې ورکړي زینې باید د چی شي مربوط جوړې شي د تعمیر د ارتفاع یعنی که نه دانې دي یوه دوې درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه ښه دغه زینې که چیرې د دوی زه موو کړمه او په دغه ځای کې ځای په ځای شي دا بیخي ویلی دا ته مارش کم راشي هلته مارش بیخي یو متر مارش په عمل منطقه او دانه که تاسو په دعوت کې تاویږي هغه یو متر مارشونه داره حاشی که داره مارش نه ورکي دا عمل منطقه نه دی څه شی نه دلته به یو هغه لاین تیر کې کنه لس سانتی د دغه په منځ کې باید فاصله وي ماشو دا به آفست واخلئ څو په اندازه د 50 په اندازه 50 یوې خواته او 50 بلې خواته ټول به شي څو لس دا خط به ته ډیلیټ کې او ټریم به واخلئ دا به ټول کنټرول اس وایب څه دا زینو یو مارش دی او دا دوهم مارش دی اوس که چیرې داسې خیږي او دا رقم درته ویږي نو تاسو وکتور ورکئ لاین یې داسې واخلئ داسې او داسې جهت ورکئ دلته وکتور ورته رسم کئ F8 mirror MI دا خط وړوئ دا خط لاین واخلئ د دو ځای نه ته دو ځای بسته کړئ ټریم TR او H واخلئ دو ته رنګ ورکړئ څه شو او ټکسټ واخلئ T انټر دلته ولیکئ لیکنه اپ پورته خیږي که نه کاپس لاک اون کئ UP کنټرول A رنگ سفر کې چې معلوم شي او اندازه ورته ورکړئ دلته 400 دا د لږ ریموو کړئ داسې اپ پورته ختم شي دا د زینې ځای په ځای کول دي اوس تر څو د اتاقو ته هغه ورکوو وینډو یا کړکۍ ورکوو که نه د دوی دپاره څو د وینډو لیر باید واخلو وینډو لیر او د لیر که یو چیز ته په کار کې مثلا یو بل لیر جوړوئ یو بل شی یو مخ ته ورڅه بل لیر هم جوړولی شي نه چې ما دې جوړ کړئ بیا نه جوړېږي سره لیر واخلئ جوړولی شي اوس دلته وینډو جوړوو وینډو چې جوړوو د ټولو ساحو په نیمایي کې وینډو یې ورکوو که نه یا دلته دوې وینډو مثلا ورکوو وینډو چې ورکوئ دغه ساحې باید ټریم کړئ TR ډبل انټر ټریم دا ساحې ټولې ټریم کړه کنجونه دا ټریم کړه دغلته بیا پایې ورکول کېږي او بیا پایې ورکوي ځکه په هر کونج کې پایه ده بیا حج کوي چې پایې شي څه شو اوس تر څو وینډو لیر ته ور سلیکټ دی که نه مثلا دلته یوه وینډو جوړول لیر دلته لاین خو یوه طریقه یې داسې ده ښو چې لاین په نیمایي کې داسې واخله آفسیټ واخله څو وینډو ورکوي 2 متره زر آفسیټ دو خواته واخله او د زر په اندازه آفسیټ دو خواته واخله څه شوه بیا یو لاین واخله دلته داسې ځه بسته کړه څه شو دا موو کړه د دو ځایونه داسې تیر کړه د ورسۍ چې وي ګوره د ورسۍ په دغه خپله دیوال په هغه کې لږ داخل ته ایښول کېږي داسې لږ داخل ته وي څومره اخواته شي 15 او 8 سانتي زه ورته وایم چې 15 سانتي داخل ته څه شو اوس په خپله دا اوه سانتی به وراخته کم څه شو اوس وي دا اوه سانتی خو داخته که نه د ورسۍ ښه مې یو هغه غلط تللی یو انټر M شاطب M او یا
اوس د ورسۍ هم خپل چوکاټ لري په دغه ځای کې چې د ورسۍ رسموي د برق ورته وګورئ الګ فاصله د بیرون شوله که نه ده بیا د خپله د ورسۍ یو چوکاټ لري که نه دا چوکاټ ضخامت هم د رسمي او یا او اتیا آفست اتیا په اندازه باندې د ورسۍ یا 8 سانتۍ که نه دا چوکاټونه د ضخامت 8 دا ورسۍ شو او یا دلته لاین واخلئ داسې د څو په اندازه 2000 داسې وخت کې د دیواله اندازه څو ده 350 سی شو دا موو کوي د دو ځای نه د څو په اندازه د 70 په اندازه آفست یې واخلئ د څو په اندازه د اتیا چوکاټ ورکوي 8 سانتۍ ده میرور ام آی دغه خط واخلئ دا خطای میرور سی شو دا څو ورسۍ شوه 2 متره ورسۍ دا 2 متره ورسۍ شوله اوس ما ته دا مې دلته کېښوه اوس غواړم دلته 3 متره ورسۍ کېږدم نو سټریچ نه استفاده کو اس انټر دا سلیکټ کوم داسې او داسې کش کوم د زر 2000 شته ده زر به دا شي سی شو اوس دا کاپي که هلته زخل کاپي کوي دا له یو لاین د دغه ځای نه ورته واخلئ داسې چې دا لاین نه وي بیا نیمایي ته نشي تللی کاپي سی او هغه لاین ما سلیکټ کوه داسې د هغه فقط نیمایي موقعیت انتخاب کړه د دغه خاطره چې د هغه په نیمایي موقعیت یې هلته ولګوه یعنې په دغه اندازه هلته لاین وکړه داسې ده لاین مې پرېښوه مې نه دی ورڅه وړی فقط د دوی په خاطر که دا لاین نه وای دا بیا مې نه شوی کاپي کولی مثلا زه کاپي کړمه سی او دا ده دا به زه د دو ځای نه واخلم نیمایي خو دلته هم شته دا ده خو دا نیمایي که په دو نیمایي ور ولګوې دلته مثلا دا ورسۍ داسې وخواته ځي که نه ما هغه خط ورته انتخاب کړی و چې ته خپل خط ته ځان ورسه څه شو اوس غواړم دا 3 متره ورسۍ دا لیم ولګوم نو دا به سلیکټ کې ام آی انټر دا شیشه به سلیکټ کې او میرور به کې نیمایي نقطې ته دا به کلیک وکړو او هغه د نیمایي ته به راشي دا هغه 2 متره شیشه ده هلته یې لګوې که نه دا سلیکټ کړه میرور د دو نیمایي نقطه پوه شو اوس غواړې دغه 2 متره دلته یو متر شیشه وله یو متر سټریچ اس انټر دا به سلیکټ کې 3 متره ده که نه 2 متره بر کامه کې دا به شي یو متر دا د ایکس محور ته سیخه ده که نه دا باید د وای محور ته سیخه شي که نه نو روټیټ به کې روټیټ دا به سلیکټ کې داسې به سیخه کې د دو ځای به کاپي کې سی او هغه یو خط به نور سلیکټ کوي د دو نیمایي نقطه باندې پوه شوئ پې اوس غواړئ دغلته هم 3 متره ورسۍ جوړه کړي که نه او دغلته 2 متره ورسۍ جوړه کړي د 2 متره پر واخلئ دا به روټیټ کړي آر او دلته 2 متره تاوره 2 متره ته 2 ځای ته که نه تاوره سیخه ده فقط سټریچ یې کړه سټریچ سلیکټ یو متر دا به څو شي داسې چې کش کړئ زر به نه راکش کړي 2 شوه دا به کاپي کې سی او کاپي دغه لاین به نه ورڅخه لې کاپي داسې د دو نقطې نه به ونیسئ او دلته سی شو دلته مثلا 3 متره ورسۍ یږدئ نو دا کاپي که سی او دا 3 متره ورسۍ د 2000 واخله کاپي که دا لیک کېږده او روټیټ یې که آر او سلیکټ آبجکټ د دو نقطه یې سیخه شوه دو جهت ته که نه نو دا به د دو ځای نه واخلئ لاین به ورڅخه واخلئ د دو ځای داسې هم کېدای شي چې کاپي کړي هلته بېرته موو کړي موو دا دو ځای موو کړه نیمایي نقطه یې ونیسه دا ده خط نشته که نه دا په دو نیمایي نقطه ور ولګه اوس دا را دوخته شوه که نه بیا به ام مو به کې داسې د دو نقطې نه به ونیسئ دا به دلته ورچسبوو پوه شوې دلته غواړئ 2 دانې ورسۍ ولګوې وړې 2 متره د دوی په نیمایي کې به لاین واخلئ صحیح شوه دا څو 6 متره وو آفسیټ واخله 500 یوې خواته 500 بله خواته چې 1 متر ځای په مابین کې پاتې شي که نه 1 متر داسې اوس 2 متره ورسۍ به پیدا کړه دا 2 متره ده
خو د بل خو ته باید تاو شي کنه روټیټ آر ا چې د زیات اندازه نه خو د دو زیات اندازه برین ته کی د لږ اندازه داسې باید شي چې دا ډېر اندازه داخل خاطر شي سی ا اوس د دغه نقطه دلته کې میرور واخله ام آی دا سلیکت که او دو نیمایي نقطې ته یې سی شو دا د ورسیو جوړول دلته هم کار ده 3 متره که نه میرور یې که ام آی دا هغه شیشه واخله میرور یې که داسې یو قیمت ورته واخله دغه ته یې میرور که دلته به راشي جوړه بشي دغه ځای ته به سیخه شي که نه کاپي یې که دو ځای واخله په دو نیمایي نقطه دو نیمایي نقطه کې بیا یې موو که د دو ځای نه دا نقطه واخله دلته پوه شوئ پې کنټرول اس دا کنټرول ایس ورته نه وایي داسې په اخر کې یاورئ کنټرول ایس ورته بیا په اخر کې که یو د کمپیوټر جوم چې بیا به څه حل کېږي ستیبی بیا ګلاوې د کمپیوټر داسې یو بې رقمه حساب دی روټکېټ که یو جوم شولو درپسې ستیبی بیا دا اته کولی کړه دا ټول د باینه ځي شل وره ماته دوه درې منزله مې تعمیر جوړ کړی دی ټول چې جوم شي داسې کرګوړی پرې غړي چې بې په زور ګلاوې چې ګل دی کو بیا د کار د ساره شي راکوي پلان به هم جوړوي دا 3D به هم جوړوي کنټرول اس وخت په وخت ښه دی د هر پروګرام لپاره ښه یا که ډیسکټاپ یې خو برګر باندې یا لپټاپ یې برګر خوشي په هم دی نه وي او پورټکېټ کې خو 100% از جام کې ما ته څو واره داسې شوی 3 4 5 منزله کار مې دی باندې تللی پوه شو نو کنټرول اس اوس که ستیر جام هم شي ما د دو پورې کار سیو شي اوس به ګول کم په زور یا د بټن پوسټه باندې بیا ته چالان کم دا کار سیو دی که نه که نه وي کنټرول اس دا یو جام شول اوټکېټ درون پروګرام دی جام کې یو داسې جام شي ستی بیخي هېڅ کار نه کوي داسې د ګوډۍ پر غاړې بس میرو د کنټرول اس د لپاره هغه که په اخر کې هسې کوي هم ته خو زه د دې لپاره کوم یم چې دا کار مې هغه نه شي هر سړي خواښه خپله پوه شو اوس ورڅو دروازې جوړوو که نه د دروازې لیار به واخلې ډور صحیح شوه دا به یو لاین واخلې دروازې طریقه څخه نه خو یوه طریقه د دوم یوه طریقه سره د داخل کې مې لاین واخلې او د سیټ واخلې یوه دا د برون مې جوړه کړه کاپي مې د دوم داسې دی دا یو لاین واخله داسې دلته دروازه ده که نه بله دالې ده دو خواته دا دروازه داسې وچ په دیواله نه ایښول کېږي دومره فاصله وي یو خواته د دو ځای نه لږ فاصله اخته یږدي لاس یا شل دا یې شل یعنې 200 اوس آفسیټ واخله دروازه څومره ده 1 متر ده که نه 1 متر ده 1 متر ستاندارد دروازې ده څه شوه ټریم واخله ټي آر ډبل انټر ده اوس دروازې څو قسمه جوړېږي یو داسې جوړېږي چې د دو ځای لاین واخلې داسې د 15 په اندازه 15 ملي یو لاین رسم کو او دلته هم د 15 په اندازه یو لاین رسم کو او دلته اوس د دو ترمنځ یوه دایره رسم کو سی انټر د دو ځای نه ته دو ځای دا مې په وسط کې کوچنی دی رسم کړی لاین د 15 په اندازه سی انټر دایره واخله د دو ځای نه ته دو ځای او دلته یو لاین واخله ال انټر د دو ځای نه ته دو ځای ټي آر ډبل انټر دا ساحه ټریم دا د لاین د وره یوه طریقه ده دا مې د دو څنګه نه دا یوه طریقه ده ور دا څه منلي ده داسې دا مې جست نواز دا ور داسې خلاصېږي د خلاصېدو هغه یې ده بله یې داسې ده دلته لاین خلي د دو ځای نه د څو په اندازه باندې د اوه په اندازه یا اویا یا 15 4 سوالات آفسیټ خلي اوه چې په دوه تقسیم کې څو رسي 15 لاین ورته واخله لاین د دو ځای نه ته دو ځای آفسیټ شل او لس ټي آر ډبل انټر سیش دا د غوري و کنده غونده جوړوي که نه او دا خواته هم یو لاین خلي
څلوېښت یا لاین واخله دایره سی انټر د دو ځای نه دایره واخله د نیمایي نه او په دو ځای کې رسم د دو ځای لاین واخله په نیمایي نقطه ده تریم تی آر ډبل انټر دا تریم دا د وره یوه بله طریقه هر یو دواړه چارې کار کې سي هر سړي په هغه طریقه مقصد مطلب د تو دا چې دلته دروازه شته په دې قسم ته خلاصي دغه اوس جوړي اوس کار پروژه کې ډېر کار نه هغه هم شته دا هم شته دي هر قسم شته دي مطلب ته نمیگو تاسو دا دی چې دروازه باندې پیدا چې دروازه کوم خطه تعمیر خلاصي تعمیر دروازه په کوم جهت خلاصي اوس ډیر اسانه لاین واخله د یوه دروازه په تعمیر کې جوړوي ډیر نه میرور یې ګوره ام آی انټر دا دروازه سلیکټ کړه او د دغه نیمایي نقطه ورته انتخاب کړه دا نقطه به د اتاق ته جوړه شي که نه ټریم دا ځای ورته ټریم د دغه اتاق دروازه هم داسته که نه اوس دلته غواړې د دغه اتاق دروازه چیرې ده ښه دا به کاپي کې سی او دا یوه دروازه به د دو څنګه کې کاپي وکړي دا لږ کې سی شوه دا به روټیټ کې آر او روټیټ دا دروازه به واخلي دا رقم ته که نه بیا به میرور کې دا خواته به واړوي سی شوه اوس به د دو ځای کاپي کې سی او اوس صحیح شوه که نه د دغه ځای نه به ونیسئ او دا لږ کې یا کاپی د دغه ځای نه بنیسئ د دغه صحیح شو دا چې دواله ته ډېره چسبېدلې ده لږ به مو کې دروازه یو څه داخل ته دا خط نه دی ورسره غلی دا هم نه دی میرور کړی لږ به د دو نه څومره دوخته کې 200 شل سانتی باید دوخته وي نوازه ټیک راومله نوازه ته صحیح شو لاین به واخلې دلته داسې دا چې دا مشکل پیښوي چې یو اندازه یې نه ځي که نه دوره لوړه شي دوره پورته کړي دا مشکل څه خل باید رابشي اوس دا لاین نه دی راغلی دلته که نه دا باید مو شي دلته دا که ته میک بلاک یې دا مشکل نه پیښوي یعنې بي انټر بلاک صحیح شو سلیکټ آبجکټ دا یو آبجکټ که بلاک یې که دا مخله دا بله بي انټر سلیکټ آبجکټ کوم یو آبجکټ دا دی دا چې بلاک کې ستی به هیڅ مشکل پیښ نه کړو نوم د وي نه دی ورکړی نوم ورته ورکړه ډي یو ډور وان اوله دروازه یو سی یو آبجکټ شو اوس یې که کاپي کوې په کټ سی او دا سلیکټ کړه هر ځای ته چې وړې هغه وړې وړې اندازې به نه پورته کړي خو دا خو د سټریچ کې دا نه بیا ته ایکسپلوډ که ایکسپلوډ چاودلو ته وي که نه بیا ته یې کم که ایکسپلوډ کومې دروازې چې یو متر دي د هغو نه استفاده وکړه جوړې کړه چې کوم چې تشناب د هغه کمې دي اصلا هغو ته بله ځان ته دروازه جوړوي بیا دا رقم ته په دو پلان کې سبب خیر سه بعضې ورونه یې پورته شول دا ورکېدای شي میرور یې کې دا خواته وړي ډېر صحیح ښي میرور دا ور سلیکټ کړه داسې دا نیمایي نقطه ووایه ورته هغه خواته به لاړ شي صحیح شو ټي آر دا د دو اتاق د پوره دروازه شوه میرور روټیټ په پلان کې ډېر کار کوي دا ورونه هم خلاص یو دا ور بس دی ته دا سبا به دروازې پورته جوړې کړو اندازه ګذاری او تجهیزات به ورته